د یو بل غزل فرمایش په کوم د شوکت خان سایل صاحب نه او په دې شعر باندې چې مینا او مذهب مې دواړه یو ځای راوستي دي مینا او مذهب مې دواړه یو ځای راوستي دي ستا د زلفو تار مې په تسبو کې اچولی دی هم په دې شعر باندې به موږ ته ډالۍ کې غزل شوکت خان سایل صاحب یا انتظاره ستړی شوي خلک کور ته ځي څه وکړم یاره ستړی شوي خلک کور ته ځي ماښام دی ښار کې خاموشي ده او بلا رش دی ماښام د ښار کې خاموشي ده او بلا رش دی هی له روزګاره ستړی شوي خلک کور ته ځي ماښام د ښار کې خاموشي ده او بلا رش دی هی له روزګاره ستړی شوي خلک کور ته ځي توبه توبه ستا له رحمته ناامیده شو توبه توبه ستا له رحمته ناامیده شو پروردګاره ستړی شوي خلک کور ته ځي توبه توبه ستا له رحمته ناامیده شو پروردګاره ستړی شوي خلک کور ته ځي تا ته خو نشته څه احساس د ستړیا مخکې ځه تا ته خو نشته څه احساس د ستړیا مخکې ځه خو شاسواره ستړی شوي خلک کور ته ځي مننه تا ته خو نشته څه احساس د ستړیا مخکې ځه خو شاسواره ستړی شوي خلک کور ته ځي ژوند ډرامه ده د لوی جنگ پذیرایي کیږي ژوند ډرامه ده د لوی جنگ پذیرایي کیږي له خپل کرداره ستړی شوي خلک کور ته ځي مننه ژوند ډرامه ده د لوی جنگ پذیرایي کیږي له خپل کرداره ستړی شوي خلک کور ته ځي ښه په دې لاره مې کده ده د دنیا جنت ښه په دې لاره مې کده ده د دنیا جنت ښه په دې لاره ستړی شوي خلک کور ته ځي ښه په دې لاره مې کده ده د دنیا جنت ښه په دې لاره ستړی شوي خلک کور ته ځي ستا په دیدار پسې څه خلک شو وړانده منې ستا په دیدار پسې څه خلک شو وړانده منې څه له دیداره ستړی شوي خلک کور ته ځي ستا په دیدار پسې څه خلک شو وړانده منې څه له دیداره ستړی شوي خلک کور ته ځي بېنومه هاره خلکو وینې در نظار کړی خو بېنومه هاره خلکو وینې در نظار کړی خو بېنومه هاره ستړی شوي خلک کور ته ځي بېنومه هاره خلکو وینې در نظار کړی خو بېنومه خاره وینې در نظار کړی خو بېنومه خاره ستړی شوي خلک کور ته ځي ساحله یاره ښه نو دا د مهذب بحث ساحله یاره ښه نو دا د مهذب بحث ساحله یاره ستړی شوي خلک کور ته ځي ډېره مننه